پوهنتونونه او کالجونه د ماشومانو د تعلیم د زده کړې لپاره جوړول کیږي. خو ولې د چارسدې تحصیلي تنګي شکور بهرام کشکول کورونو د جنکو پرایمري سکول کې د ماشومانو په ځای باندې په کلاس کې څاروي تړلي دي. یو لس کاله مخکې جوړ شوی دا پرایمري سکول د علاقې د عوامو دپاره د سارو د چهارشنبې نه کم نه دی. ماشومانې جنکۍ د کلي نه لرې بل کلي ته سبق حاصلولو له ځي. د علاقې د ضلعي ممبر وینا ده چې چا ته فریاد وکړو. مزالله خان دی، ډسټرکټ ممبر بارم ډیری سره مې تعلق دی او دې خلکو ماله ووټ راکړې دی، په دې وجه راکړې چې تبدیلي وي راځي تحریک انصاف ممبر یم. نو زه د خپل حکومت نه دا مطالبه کوم چې یاره زموږ دا حال دی، په دې موږ ډېر بحثونه کړي، مهرباني وکړئ د دې حال نه موږ وباسئ، د سکول موږ ته زر تزره کولا وکړي. د سکول د ځمکې مالک وایي چې ما د کروڑو روپو ځمکه اسې خو نه ده بنده کړې، د خپلو بچو د تعلیم دپاره مې ورکړې ده، خو چې نه استاد وي او نه ماشومان نو تر هغې به زما حجره وي. زما محبوب رحمان نوم دی. موږ د سکول لکه داسې دغه لپاره ورکړی چې وروره لکه دا سرو په شانې ځمکه ده، دلته هر سړی تپوس کولی شي چې لکه زما نه دغه شانې شل دی. د هغې کلي ماشومان وایي چې حکومت دې زر تر زره زموږ سکول کلو کړي. د دې کې دا سروین تړلي چې دا تې لږ کې میسۍ نیول راولي چې موږ دې ته راځو، چې زموږ سکول کلاو کې موږ ډېر لرې ځو. د چارسدې د زنانو تعلیمي محکمه کومه چې د تبدیلې اړخ ته لا یو ګام هم نه دی اخیستی او د تعلیم سره پټپټونې هم کوي. د علاقې د عوامو د صوبایي حکومت نه د اکشن اخیستو مطالبه ده. د مشرق ټیوي دپاره محبوب علي، چارسده.